څلور داسې حالات دي چې روژهدار شخص په دغسې حالاتو کې خپله نیولې روژه ماتولی سي. معارف الاسلام اداره. یو حالت د یو دم مریضي دی چې انسان اچانک یو دم مریض سي. داسې مرض ورته پیښ سي چې که چیرې دوا ونه خوري یا روژه ماته نه کړي ده ته د مرګ خطره وي، یا دا چې دا مرض یې نور ورپسې زیاتیږي. نو په دغسې حالت کې روژه ماتول خو مباح یا جایز څه بلکې بهتره دی، غوره دی باید روژه ماته کړي. مثلا اچانک یو دم په نس کې درد پیدا سي او د دوا خوړلو ضرورت وي، دا درد نه کنټرولیږي، دا درد نه آرامیږي او غالب ګمان دی چې تر ماښامه ځان نسي رسولی، نو ده ته دا جایز ده چې روژه ماته کړي او دوا وخوري. دغسې نور مرضونه راواخه چې د انسان یا خو د مرګ خطره ورسره تړلې وي او یا د مرض زیادت ورسره تړلې وي، یا تر ماښامه په غالب ګمان انسان ځان نسي رسولی، په دغسې حالت کې بیا هغه نیولې روژه ورته ماتول جایز بلکې غوره دي. دویم حالت دا دی چې انسان په حالت د روژې کې دومره زیات تږی سي، تنده دومره ورباندې غالبه سي چې که چیرې هغه اوبه ونه څښي نو د هلاکت خطره یي. نو په داسې حالت کې هم باید اوبه وڅښي، روژه دې ماته کې، قضا ورباندې لازمه ده، کفاره ورباندې نسته. دریم حالت دا دی چې یوه زنانه ماشوم په نس لري، موږ تاسې ورته حامله وایو. یوه زنانه حامله ده، دا حامله ښځه د داسې یو مشکل سره مخ سي چې یا خو د دې د مرګ خطره ده، یا د ماشوم د مرګ خطره، یا د زیات مرض یا د مخکنی مرض د زیادت خطره، نو د حاملې ښځې ته هم بیا بهتره ده چې هغه روژه ماته کړي. څلورم حالت دا دی چې انسان و خوراک ته دومره زیات محتاج سي، دومره زیاته لوږه ورباندې راسي چې که خوراک ونه کړي د هلاکت یا د مرګ خطره ورسره تړلې وي، نو په دا حالت کې هم بیا روژه ماتول ورته جایز دی. خو که یو انسان د کار په وجه باندې ځان دومره ستړی کړي چې بیا لوږه یا تنده دومره ورباندې غالبه سي چې د مرګ خطره ورته پیښه سي، روژه ماتول خو جایز دی. خو په حالت د روژې کې دومره زیات کار کول او ځان ستړی کول چې بیا د لوږې یا تندې انسان ته د مرګ خطره، نو په داسې صورت کې بیا انسان ګناهکاره کیږي. حتی بعضې علماو دا خبره کړې ده که څه هم فتوا په دې قول نه ورکول کیږي، د بعضې علماو قول دی چې که په داسې حالت کې روژه ماته کې کفاره ورباندې لازمه ده، لیکن مفتابهي قول دا دی چې کفاره ورباندې نسته لیکن ګناهکاره دی. دا مسائل په البحر الرای کې هم راځي په 2م جلد کې، او په الفتاوی تاتارخانیه کې هم راځي په 2م جلد 343 صفحه کې، او دا شان رد المحتار کې هم راځي په 2م جلد 460 صفحه کې. ستاسې د اسلامي پوښتنو جوابونکی مفتي حکیم الله صابر الحنفي صاحب.